په دې کال کې له یو شمېر هیوادونو سره د اسلامي امارت له تعامل، اقتصادي او سوداګریزو راکړو ورکړو، نورو هیوادونو ته د اسلامي امارت له سفرونو او افغانستان ته د نورو هیوادونو د پلاو له راتګ سره سره اسلامي امارت د نړۍ له لوري په رسمیت ونهپېژندل شو. که څه هم اسلامي امارت تل ویلي چې د نړۍ ټول شرطونه یې پوره کړي دي، خو نړۍ ویلي چې لا تر اوسه یې غوښتنې نه دي پوره شوي. د افغانستان د پیسو د زیرمو ازادېدل، د اسلامي امارت پر چارواکو د لګېدلو بندیزونو لرې کېدل او په ټوله کې د نړۍ له لوري د اسلامي امارت په رسمیت پیژندل د سرپرست حکومت مهمې غوښتنې بلل کېږي. اخوا د بشري حقونو خوندیتوب، پوهنتونونو او ښوونځیو ته نجونو ته د تګ اجازه، د ملي خبرو پیلیدل، د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغانستان د خاورې نه کارول کېدل او له ترهګرۍ سره مبارزه هغه مسایل دي چې تل نړۍ پرې ټینګار کړی دی. تر هغې چې نجونې او ښځې زده کړو، کار او د ټولنیز سیاسي ژوند نورو اړخونو ته لاسرسی ونه لري، له طالبانو سره به د اړیکو د نورمال کولو په لور هیڅ ګام پورته نه شي. خبرې اترې مشروعیت نه ورکوي. کولی شو چې له خبرو اترو د مخالفت د څرګندولو او بدلون ته د هڅونې په برخو کې کار واخلو. په 2023 کال کې د افغانستان په تړاو 23 بیلابیلې غونډې شوې دي. د 2023 کال د سپتمبر په 23مه په کازان کې د مسکو فارمټ غونډه، د 2023 کال د اګست په 15مه د داعش او افغانستان په تړاو غونډه، د 2023 کال د اګست په 15مه په ازبکستان کې د سمرقند غونډه، د 2023 کال د مارچ په 10مه د افغانستان لپاره د ګاونډیو هیوادونو د ځانګړو استازو غونډه، د 2023 کال د اګست په 12مه په قزاقستان کې د استانی غونډه، د 2023 کال د نومبر په 20مه په تاجکستان کې د هرات امنیتي غونډه، د 2023 کال د جولای په 4مه د هند په قربتوب د شانګهای آنلاین غونډه، د 2023 کال د جون په 14مه د اسلو مجمع غونډه، او د 2023 کال د جون په 2مه په قزاقستان کې د اروپای ټولنې منځنۍ آسیا غونډه هغه مهمې غونډې دي چې په دغه کال کې د افغانستان په تړاو جوړې شوې دي. نړیواله او سیمه ایزه ټولنه باید له امریکا وغواړي چې د افغانستان پر وړاندې پر خپلو مسؤلیتونو او ژمنو عمل وکړي. پاکستان پر دې باور دی چې د افغانستان له اوسنیو چارواکو سره د تعامل له لارې موږ کولی شو د سولې او ارامتیا په راوستلو سره له افغانانو سره مرسته وکړو. په 2023 کال کې د اسلامي امارات بیلابیلو چارواکو د نړۍ بیلابیلو هیوادونو ته سفرونه هم لرل. د 2023 کال د دسمبر په 23مه تهران ته د امیر خان متقی سفر، د 2023 کال د نومبر په 3مه ایران ته د ملا عبدالغنی برادر سفر، د 2023 کال د اکتوبر په 8مه ترکیه ته د امیر خان متقی سفر، د 2023 کال د جولای په 9مه قطر ته د امیر خان متقی سفر، د 2023 کال د می په 15مه پاکستان ته د امیر خان متقی سفر، نور هیوادونو ته د اسلامي امارت د چارواکو له مهمو سفر نوبل کیږي. کشور من افغانستان پس از بیشتر از 14 تهاجمات کشورهای بیگانه و جنگ و حرج و مرج وقتی به سوی امنیت و ثبات گام برمی‌دارد، با بکارگیری حقوق بشر مورد تحریم ها قرار می‌گیرد. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د سرمنشي خپلواک ارزونه د افغانستان په سیاسي برخه کې یو بل مهمه پیښه و. د غرزونه د نومبر په 12مه د تلو نیوز لاسته ورسیده او خبره شو. د اړتیاو د پوره کېدو او باور جوړونې او د غرز په سیاسي او امنیتي برخو کې د همکاري په موخه له نړیوال نظام سره د افغانستان یو ځای کېدل، د افغانستان پر اړتیاو د غور له لارې باور جوړونه په مهمو امنیتي، سیمه ایزو او سیاسي مسایلو کې د همکارۍ دوام، په نړیوال نظام کې د افغان حکومت د ادغام لپاره لار نقشه، د ملګرو ملتونو د سرمنشي د خپلواکۍ ارزونې مهمې برخې وې. د دسمبر په 11مه د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو غونډه د سویس په کوربتوب د تړلو دروازو تر شا جوړه شوه، او په دې غونډه کې چې افغانستان هم یو شمېر ښځې وربلل شوې وې، د افغانستان پر مسایلو او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي همغږي کوونکي پر خپلواکۍ ارزونې بحث وشو. په 2023 میلادي کال کې په بیلابیلو هیوادونو کې د اسلامي امارت څو کنسولګرۍ پرانستل شوې. د فبروري په 23مه د اسلامي امارت ډیپلوماټانو د ترکیې په استانبول کې د افغانستان په کنسولګرۍ کې خپل کار پیل کړ. د فبروري په 23مه په تهران کې د افغانستان سفارت په رسمي توګه د اسلامي امارت ډیپلوماټانو ته وسپارل شو. د نومبر په 24مه په نوې دلی کې د افغانستان سفارت په دایمي توګه د خپل فعالیت د درېدو خبر ورکړ، او د خپلو فعالیتونو د درېدو له امله د ورسپارل کېدو لپاره د هند د دولت او اسلامي امارت فشار بللی و. خو له 14 ورځو وروسته د هند بهرنیو چارو وزارت ویان په یوې خبري غونډه کې وویل چې په هند کې د افغانستان سفارت خپلو فعالیتونو ته دوام ورکوي.
نوی ډیلی کې د افغانستان سفارت او په حیدرآباد او ممبئی ښارونو کې د افغانستان کنسلګرۍ فعالې دي. تاسو د هغوی پر ودانیو له زړول شویو بیرغونو پوهیږئ. بلخوا په دې کال کې د اسلامي امارت سیاسي مخالفینو هم د اسلامي امارت له استازو پرته د نړۍ په څو هیوادونو کې غونډې وکړې. د 2023 کال د نومبر په 23مه افغانستان د تیر او راتلونکي ترمنځ غونډه وشوه. د 2023 کال د دسمبر په 4مه په اوتریش کې د ویانا غونډه وشوه. دا غونډې د اسلامي امارت له غبرګونونو سره هم مخ شوې. د بهرنیو چارو او دفاع وزارتونو د سرپرستانو په ګډون د اسلامي امارت جګپوړو چارواکو وویل چې دا ډول غونډې د اوسني نظام د کمزوري کولو لپاره جوړیږي. 2023 کال په داسې حال کې پای ته رسیږي چې د اسلامي امارت کابینه تر اوسه سرپرسته ده او د درې رنګه بیرغ او د اساسي قانون برخلیک څرګند نه دی. وبلیدل شي چې په راتلونکي کال کې به د دغو مسایلو برخلیک څه وي.